بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ان شاء الله زموږ نن بل ټاپک باندې خبرې کروموسومل تھیوري اف انهریټنس. کروموسوم ته اشاره ده، تھیوري نظریه ته وایي، انهریټنس د مور او پلار نه چې بچو ته کوم خصوصیت راځي دغه ته موږ انهریټنس وایو. نو د دې کروموسومل تھیوري اف انهریټنس څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی، ګورې د یا سره دې نه مخکې دا خبره اوس یا ساتئ، لکه فرض کا منډه چې کله خپل کارونه کول، لکه فرض کې دا یو بوټی دی او دا بل بوټی دی، ټیک ده، دا میل او فیمیل مطلب هغه حصې میلاویږي. نو دوی چې کله بچي پیدا کېدل د منډل په ټایم کې، نو دلته کې د دې بوټو نه بس خصوصیتي بچو ته راتله کنه، دا ظاهر خبره ده چې موږ مور او پلار نه پیدا یو، نو موږ د مور او پلار په شان یو، ټیک ده. نو بوټي چې کوم د بوټو نه کوم بوټي پیدا کېږي هغه بوټي هم د هغو په شان وي. دې خبرې مطلب دا دی چې دې بوټو نه یا دې مور او پلار نه چې دې بچو ته کوم خصوصیت را روان دي، ټیک ده، دا خصوصیت څه شي به راوړه که نه، هغه شي ته منډل په خپل ټایم کې څه شی ویلو، هغه ټایم کې ورته هغه وایو د پیکټر، یو پیکټون مې ورته یا ورته ایلیمنټ وایو. منډل به دا وایي چې په دې مور او پلار سره داسې څه شی ورسره دی، داسې پیکټر یا داسې ایلیمنټ ورسره دی چې هغه د مور او پلار نه بچو ته دا خصوصیت راوړي. بیا دې پیکټر ته یا دې ایلیمنټ ته په 1909 کې د جین نوم ورکړی شو. کلیر؟ د جین. نو اوس جین هم پیژنو، جین زموږ سره د هیریډیټي یا د وراثت یا د انهریټنس بیسیک یونټ دی. مطلب دا دی چې د مور او پلار موږ ته کوم خصوصیت راوړي هغه اصل کې دا جین راوړي، ټیک ده. نو دلته کې اوس په دې تیوري کې موږ د خپلې تیوري لرو، دوی دا وایي په دې تیوري کې چې دا کوم جین ټکی نه یادېږي بار بار، ټیک ده، دا جین وایي په کروموسوم د پاسه موجود وي. بس په دې تیوري کې نور هېڅ خبر نشته، سمپل خبره ده. په دې تیوري کې دا وایي چې جین پریزنټ آن کروموسوم، لکه دا کروموسوم دی، دا پې جین دی. نو دا دغه تیوري دی. ډیفینیشن ته وګورئ. د آیډیا واز دیټ، وایي دا داسې یو سوچ و دیټ د جینز آر فاوند، چې جین یي میلاویږي آن کروموسوم، په کروموسوم باندې. لنډه خبره دا ده، دې مطلب دا دی چې موږ ته د مور او پلار نه کوم خصوصیت راځي هغه جین راوړي، خو دا جین اصل کې راوړي موږ ته څوک، دې نظریه کې داسې وایي هغه کروموسوم، مطلب د جین کروموسوم د پاسه پراته وي او موږ ته دا خصوصیت راوړي. ښه، نو په دې کروموسوم چې دا جین دی وایي چې د پاسه پراته دا خبره اوله پیر کې چا کړې وه؟ دا کارل کورنس کړې په 1900 کې. کارل کورنس په 1900 کې دا خبره کړې، په 1900 کې بیا د منډل چې کوم کارونه هغه ډسکور شو کنه، ایگزیکټ په 1900 کې. نو د کارل کورنس دا خبره وکړه یار چې د مور او پلار نه بچو ته کوم خصوصیت راځي هغه ته منټل فیکټر ویل، خو دې کورل ویل چې هغه شی یا هغه انهریټنس یونټ اف انهریټنس یا هغه مور او پلار چې کوم څه شی خصوصیت راوړي هغه په کروموسوم د پاسه موجود وي، ځکه چې کروموسوم خو په 1882 کې هم ډسکور شوی، ټیک ده. او منډل دې نه مخکې په 1866 کې خپل کوم خبرې چې هغه پبلش کړي، نو د هغه خبرې په 1900 کې واپس ریډسکور شوې. د هغې په بنیاد باندې بیا کارل کورنس دا خبره کوي چې کومه فیکټر یا ایلیمنټ یا د مور او پلار نه چې بچو ته کوم خصوصیت څه شی راوړي هغه شی په کروموسوم د پاسه دی، بس کروموسوم کې دی. دا تیوري پیښ شوه. نو دلته کې خو ساینس پروف غواړي، ثبوت غواړي، سالډ ټوز ثبوت غواړي که نه. نو دلته کې د دې کارل کورنس سره لکه څه خاص ثبوت نه و، نو دا خبره را په دپه شوه او دا حقیقت هم دی، ټیک ده. لکه تاسو ته پته ده موږ د کروموسوم په باره کې خبره کړله په تېر لیکچر کې، ځان یې په ډیټیل وګورئ. خو بهرحال کروموسوم څه شی دی؟ کروموسوم د ډي ان اے نه جوړ څیز دی که نه، ډي ان اے او د پروټین نه، ټیک ده. نو بیا د ډي ان اے یو خاص علاقه چې هغه ته له پروټین جوړولی شي، هغه ځای کې ته موږ څه وایو؟ جینو ته وایو که نه. په دې خو موږ پوهېږو، موږ د کروموسوم او د ډي ان اے په باره کې په ډیټیل خبرې کړي دي. نو داسې د ډي ان اے یو خاص علاقه چې هغه یو کار کولی شي هغه ته موږ جین وایو. نو دا ټول ډي ان اے داسې جین دی که نه، دا ځان له جین، دا ځان له جین، دا ځان له جین، دا ځان له جین، دا ټول ډي ان اے بیا کویل شوی دی، کویل چې راغونډ شوی دی او بیا دې دا کروموسوم جوړ کړی. نو مطلب دا جین دا دی. خو بهرحال هغه ټایم کې کورن دا ویل چې دا کوم یونټ اف انهریټنس چې کوم دی د مور او پلار نه چې بچو ته خصوصیت راوړي هغه شی وایي په دې کروموسوم د پاسه، لکه فرض کړه هغه یونټ دا دی او دا په دې کروموسوم د پاسه دی، هغه دا نظریه وه. نو ما تاسو ته ویل چې د کارل کورنس سره څه ثبوت نه و، نو بس د هغه خبره ختم شوه. بیا د دغې نه پوره 2 کاله بعد یو 2 ساینټسټ راغله، ویلټر سټن د امریکا او تیودر بوویري دا د جرمنو، دوی ځان له کار کاوه انډیپینډنټلی. دوی په څه کار کاوه اوس دا خبره واورئ. دوی په سیل ډیویژن باندې کار کاوه، سیل ډیویژن، ټیک ده. نو په سیل ډیویژن کې بیا دوی په میاسیس باندې کار کاوه، میاسیس، ټیک ده. نو میاسیس تاسو پته ده میاسیس زموږ سره سیل ډیویژن دی.
نو په میاسیس کې زموږ سره یو ډیپلاید سیل لکه فرض کړه دا زموږ خولي ډیپلاید سیل دی نو په دې کې دا به هیپلاید سیل به ترې جوړوي 23 کروموسوم به ترې راتله 46 کروموسوم دي نو دې نه به 23 کروموسوم والا سیل جوړوي چې هغه ته موږ وایو هیپلاید سیلز ټیک ده نو دوی په دې باندې کار کاوه نو اصل کې د دې تیوري کریډټ دی سټن بویر ته ځي دی کورنس تم سنس کریډټ بلکې ډیر تیزي لکه د پروف نکړه ثابت نکړه اس یو وایي غوندي خبره وکړه خو بیا ثابت نه کړو دی مطلب دل دوست دی ثابتای نو ټول کریډټ سټن بویر ته بیا دی کروموسومل تھیوري اف انهریټنس ها دیو دا ویل سټن بویر دا وی چې کوم منډل په خوانه خبرې کړوي او بیا دا تیوري چې کوم دی کارل کورن چې پیش کړو دیو دا ویل چې دا دوه یو شی دا پارالل دي ګوره بیهیویر اف کروموسوم او بیهیویر اف جین بیهیویر اف جین د خبرې د چا وی دا د منډل دی یا بیهیویر اف فیکټر 400 تاسو وایي او بیهیویر اف کروموسوم دا خبرې د چا دي در دې تیوري دي کنه دا دوه خبرې دي سټن او بیهیویر دا ویل چې دا دوه یو شی دی نو چې یو شی دی نو مطلب دا کروموسومل تیوري زموږ سره به جوړه شو ها نو دې ته اوس وګورئ بیهیویر اف کروموسوم او بیهیویر اف جین ټیک ده نو کروموسومل تیوري کې دا وایي یا بیهیویر کروموسوم دیو دا وایي یک نمبر خبره به کې دا ده چې ډیپلاید سیل اوس تاسو وپېژاند چې هغه خلیه چې باغې د کروموسوم تعداد پوره لکه زموږ خلی د زموږ د خلیو کروموسوم تعداد څه دی 46 دی کنه نو ډیپلاید سیل دی او کوم خلیه کې چې بیا کروموسوم نه بنې کم شي هغه د بیا موږ هیپلاید سیل وایو نو دی وایي چې ډیپلاید سیل هیز 2 کاپیز اف کروموسوم ټیک ده دا خبره خو اسانه ده لکه بل فرض کا د زموږ سره یو خلیه ده ټیک ده او دا پکې زموږ سره نیوکلیس دی نو دی دا ویل چې په ډیپلاید سیل کې کروموسوم جوړي یو جوړه دا کروموسوم ټیک یو کروموسوم دا یو دا د سی په کې بل جوړه مې کنه زموږ د خلیو خبره کې مونږ وکړو چې ته یې جوړې بګیری یو جوړه دا یو دا ټیک ده نو همولوګوس کروموسوم پکې پراته نو ډیپلاید سیل هیز 2 کاپیز اف کروموسوم یو کروموسوم دا دی یو دا دی په دې بل جوړه کې یو کروموسوم دا دی یو دا دی دا خبره چا دا دی بویر یو د سټن دلته کې منډل سوی ما دلته منډل لیکل منډل دا وایي چې ډیپلاید سیل هیز 2 کاپیز اف جین دی وچ دا خلیه ده په دې خلیه کې به مطلب دوا د جین به دوا الیلو لکه پرس کا کیپټل ټي او سمال ټي د سی وو کنه دیو دا وایي چې په یو ډیپلاید سیل کې به کروموسوم دو کروموسوم به یو شان کروموسوم به جوړي او د بیهیویر اف جین کې دا وایي چې په خلیه ډیپلاید خلیه په سیاست ډیپلاید خلیه کې د یو جین دوا الیل موجود وي لکه کیپټل ټي او سمال ټي دا مو شو دو نمبر خبرې لراځي fear of homologous chromosome the HC نه مطلب homologous chromosome separate during meiosis دیو دا ویل چې کله میاسیس کې ګورو دی په میاسیس باندې کار کوي په سیل ډیویژن کې نو د میاسیس په دوران کې دا homologous chromosome نه دی دا جوړه دا دی موږ لږه کې چې دا خو له اوس موږ تقسیمو دا یو کروموسوم بدیل تر شي دا راته یادوم دا یو جوړته موږ یې خیر دا او دا بل کروموسوم به بلکې میټل شي دا یو کې میټ جوړ شو او دا بلکې میټ جوړ شو دغه شان منډل دا خبره کړو چې pair of genes for each trait separate during meiosis لکه منډل دا خبره کړو چې په میاسیس کې دا کم جین نه دا هم د یو بل سیپریټ کی جدا کی په میاسیس کې دا خو له تقسیمي دا تقسیمي دا به میټ جوړي چې میټ جوړنه غواړي کیپټل ټي به یو کې میټ تلاشي او سمال ټي به بلکې میټ تلاشي دا خبره مشوه خاطریم نمبر خبره ده fear of homologous chromosome is sought independently او بیا allele of genes is sought independently لکه دیو دا وی لکه زه تاسو ته اوس د دې مثال در کوم فرض کړئ یو کیپټل A small a دی او یو کیپټل B small b دی ٹھیک ده د دې independently is sought independently په دې خبره تاسو په کوم لکه فرض کړئ دیو کې میټ جوړ کو دا A شو دا یو کې میټ تلل او دا A اور small a بل کې میټ تلل دا سیدا B دی دا ځاله کې میټ تلل او دا اور سمال B ځاله کې میټ تلل نو دلته کې دا لازمي نه ده چې خامخا د A د B سي مطلب کیپټل A دی د کیپټل B سي دا د سینه ده دا کیپټل A د سمال A سم تل شي لکه دلته تو زه دوباره تو ګوري دا سمال کیپټل A لاړ چا د کیپټل B سره دا یو دا جوړ شو یو کنډیشن او دا کیپټل A د دې سمال B سم تل شي ګوره کیپټل A سمال B دا بل کنډیشن شو اوس دې نمبر ده کیپټل A د کیپټل B سم تل شي A او B ٹھیک ده
او دا کیپیټل A د دې سمال A د دې سمال B سم تلی شي نو A B دا کنډیشن کېدای شي. نو ګوره دلته ما تاسو دا خبره کوله د دې سورت اف انډیپینډنټلی لکه دا ضروري نه چې کیپیټل A د کیپیټل B سره لاړ شي او سمال A د سمال B سره لاړ شي. دا انډیپینډنټ ګورې A B هم رااله کیپیټل A او کیپیټل B هم رااله کیپیټل A سمال B هم راغی سمال B او کیپیټل B هم راغی. نو دا انډیپینډنټلی مطلب د یو بل نه جدا کېږي. لکه مطلب مې دا دی چې دا کروموسوم لکه دا الیل دا کیپیټل A او کیپیټل B دا د یو بل څه داسې په زنځیر نه تړل چې دا به خامخا د یو بل څه دا د دوی خود مختاره دي. لکه دا کیپیټل د دې کیپیټل B څه او که دا کیپیټل A د دې B څه تللی شي ټیک ده یا د سمال A خبره کوو دا سمال A د دې B څه او که دا سمال A د دې سمال B څه تللی شي دیو آزاد خود مختاره دي په دې خبرې کې لکه د یو بل محتاج نه دي. دا خبره خو چې دغسې دا کروموسوم او دا الیل انډیپینډنټلی د یو بل نه جدا کېدی شي ضروري نه چې خامخا په زنځیر تړلي او یو تر ته لاړ شي. نو دلته کې ګوره دا خبره وشوه چې بیهیور اف کروموسوم او بیهیور اف جین دا پرلل دي یو شان دي. نو چې دیو دا خبره وکړه چې واقعي دا د مور پلان چې بچو ته څه شی دی هغه چې څوک راوړي هغه بس هغه د کروموسوم باندې هغه شی پروت دی مطلب جین ته اشاره. ها نو د کله چې په 1902 کې سټن بویری دا خبرې وکړي او دا خبرې کنفرم کړه چې او بالکل هغه پکچر یا د مور پلان راوړونکي یونټ اف انهریټنس هغه په کروموسوم باندې موجود وي. نو دلته پکې بیا بعضې کسانو د هغه ټیم کسانو څه اعتراضونه شروع کړو لکه بالفرض کا زه تاسو خبر کوم زموږ د کروموسوم تعداد څو دی 46 دی او موږ کې خصوصیت څو دي بېشمار ډېر څه خصوصیت دي که نه د هر خصوصیت دپاره یو خپل جین ټیک ده. نو دغلته خو زموږ سره د کروموسوم تعداد 46 دی. نو دغه کسانو دا خبره کوله د دغه ټیم اعتراض یې وکړو د دې سټن او د دې بویري په دې تیورۍ باندې دا کومه چې دوی وایي دا یو شی دی. نو هغوی دوی ویل چېرې جینس خو ډېر شی دی او کروموسوم لږ دی. ګوره جین ډېر شی دی ځکه چې دا خبر موږ کوو چې د هر خصوصیت لپاره خپل جین دی او د انسانانو په کیس کې زموږ کروموسوم ټوټل څو دي 46 دي که نه 46 بیا چې د جوړې نه 30 جوړېږي. نو دلته کې څنګه مطلب ډېر شی جین دي او کروموسوم 30 نو دا لا لکه څنګه قیصه ده. نو دلته کې بیا د سټن بویري نه مطلب د هغو سره دې خبرې جواب نه و. نو بیا وروسته بل یو ساینټسټ راغی ټي ایچ مارګن ته وایي ټي ایچ مارګن. نو ټي ایچ مارګن دا خبره کلیر کړه ټي ایچ مارګن دغه خلکو دغه ابجیکشن جواب ورکړو. څنګه جواب یې ورکړو ګوره جین لینکیج یو ټاپک دی په انهریټنس چپټر کې موږ په ډیټیل باندې کړی دی هغه ځان له وګورئ. په هغه جین لینکیج کې ټي ایچ مارګن وایي چې په یو کروموسوم باندې ډېر شی جین پراته لکه فرض یو کروموسوم دی یو جین دا دی یو دا دی دا ټیک ده دا ډېر شی جین پراته دي. نو ټي ایچ مارګن دا ویل چې په یو کروموسوم باندې لینکډ جین پراته دي لینکډ دا جین داسې میلاو دی چې دا نو دغه چې څومره جین هغه به د 46 کروموسوم باندې الله تعالی ځای کړي ټیک ده. نو دې خبرې اعتراض چې کومه کېده د هغې جواب ورته چا ورکړو ټي ایچ مارګن. ټي ایچ مارګن په ډروسوفیلا باندې هغه ایکسپریمنټ یې کړی وی که نه. نو د دغې خبرې جواب دا شو چې جین لینکیج کې جین لینکیج دا دی چې په یو کروموسوم چې کوم جین پراته دی دغې ته موږ څه وایو جین لینکیج. نو دې خبرې مطلب دا دی چې په یو کروموسوم باندې ډېر شی جین پراته وي نو دا خبره ختم. دا زموږ سره د کروموسومل تیوري اف انهریټنس په باره کې ټاپکونه نه. کروموسومل تیوري اف انهریټنس مقصد دا دی چې په 1900 کې یو ساینټسټ کارل کورنس هغه دا خبره وکړه چې یاره د مور پلان چې بچو ته کم څوک خصوصیت راوړي هغه شی په کروموسوم باندې پروت دی. هغه شی ته مطلب منټل په خپله زمانه کې د پکټر نوم وایي بیا په 1909 کې هغه ته جین نوم ورکړی شوی و. نو هغه دا تیوري پیش کړه دی کورنس په 1900 کې خو ما ته اوس ویل چې د هغه څه ثبوت نه و نو بس خبره یې رپته وه خبره ختم ده. نو په 1902 کې بیا دا دوه ساینټسټ راغلي یو د امریکا په امریکا کې کار کاوه یو بویري د جرمن په جرمن کې کار کاوه دوی په سیل ډیویژن باندې کار کاوه خو د خولې په تقسیم باندې بیا په میاسس باندې پکې کار کاوه. نو دوی بیا د منډلا خبرو ته هم کاته او دا کومه نظریه چې یا تیوري چې دی کارل پیش کړې وه هغه ته وایي چې یاره دا خبرې بالکل یو شان دي لکه دوی ورته ثبوت ورکړو. نو اصل کریډټ بیا دلته کې چا ته ځي د سټن بویري ته ځي.
دوی دا ویل چې بیا د په میاسیس کې دا خبرې کولې چې لکه د ډیپلاید سیل سره مطلب دو ډیپلاید سیل کې مطلب د کروموسوم بیهیویر کې دو کروموسوم یو څه کنه جوړه کروموسومي او منډل دا ویل چې دوه لیلی بیا د دوه دا خبره کړه بویر یو سټن چې مطلب کله ډیپلاید سیل کې میاسیس کې دا کروموسوم د یو بل نه جدا کیږي ګوره فیر اب هم لوگ کروموسوم سیپریټ ډیورینګ میاسیس او منډل سی ویل چې دا جین دی بل نه جدا کیږي کیپټل ټي او سمال ټي به دی بل جدا کیږي کنه ځان کې میټه بدلا او دلته چې دا کوم هم لوگ کروموسوم دا انډیپندنتلی مطلب آزادانه مطلب تلی شي لکه پرس کې یو کروموسوم دا دی او دا کروموسوم مطلب د دسم تلی شي ضروري نه چې په مخه د دسزي د دسم تلی شي او دا شان بیا د جین په باره کې دا خبره و چې الیلز اف جینز اسورټ انډیپندنتلی لکه پرس کې دا دوه جین دي یو جین دا دی نو دا جین د دسم تلی شي ضروري نه چې په مخه د وسلا شي د دسم تلی شي خو د دسم تلی شي ته اختیار دی د کروموسوم ته یا په دې کې یا دی چې نه دی اختیار دی کله د سزي او کله د سزي نو دا چې وشو دا خبره نو بدی کې بیا په هغه ټیم کې بعض کسانو اعتراض وکړ چې کروموسوم خو لګ دی او جین ډیر دی نو دا څنګه کې دی چې تاسو دا خبره کوي نو په هغه ټیم کې بیا او ته ټی ایچ مارګن جین لینکیج یو ټاپک دی هغه تاسو ګوري نو په جین لینکیج کې دی وی ټی ایچ مارګن چې په یو کروموسوم باندې یو نه زیات ډیر شي جینز په پراته وي ٹھیک ده دغه جینز بیا په یو کروموسوم باندې مطلب پوره کیږي نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا به خیر ملاقات کی تھینک یو الله حافظ